IMF پاکستان ته قرض ورکوي خو په یو شرط باني یا دغه شرایط هميشه پاکستان ته IMF IMF سوک دے IMF یو داسي مالیاتي اداره ده چې هغه پاکستان ته چې کلم نوې گورنمنت راځي یا ایون د گورنمنت چې کوم مطلب پاکستان کې کله اکونومي کرایسس دي او دغه کرایسس تاسو په تر چې د ډیر وخت نه دینو IMF د پاکستان مرسته کوي مدد کوي قرض ورکوي خو د دې په بدله کې IMF شرایط هم دی یعنی دغه کوم رولز رېګولېشن دی چې پاکستان کوم ګورنمنت نوې تازه ګورنمنټي هغه ته وایي چې تاسو به دا زموږ کوم خبرې دی دا به تاسو فالو کوي اول چې کله تاسو دغه خبرې وښي دغه شرایط پروشو بیا موږ لاره شي موږ به تاسو نه چې کوم د قرض درکو پاکستان کوم دی د ايم اف دغه شرطونه نه خمه خامن انکار نشي کولې نو په دغه شرطونه کې دا سي بلها خبرې راځي چې تاسو باورې دلی مي په دغه چې کوم الکترونیک میډیا چېرای ائی ایم ایف پاکستان ته دا شرط کې خوده دای کې خوده خو چون کې زمونږ کرپټو کرنسی دنیا دا زمونږ ټاپک دغه دی چېر واقعي ائی ایم ایف د پاکستان نه دغه شرطې خوده لیدې چېر تاسو چې کوم دلت کې کم کرپټوز دی کم کسان دی هغه کرپټو کرنسی کوي صحیح دی یعنی کرپټو انویسټر دی نو یارتاسو پغېبنه ټیکس ولګوي یعنی دا انویسټران چې کم دي د کریپټو کرنسی کینو د دې نو تاسو ټیکس وڅلکای یعنی ریکوست هاتی کړه دے ائی ایم ایف پاکستان ته ریکوست کړه دے چې موږ به تاسو له کم 3 بلیون ډالرز چې کم کم پاکستان وبانی یعنی 1 بلیون یو بیا مطلب یو بلیون رسته او داسې طریقې ستګي په دړي کې سونه کې به دا موږ تاسو له درکو تاسو په دې باندې ټیکس ولګوي نو آیا دا خبر واقع ده نو بالکل ائی ایم ایف په خپل شرایطو کې د پاکستان نه دغه خبر هم کړی دا سوبر سٹاک مارکیټ ٹریڈنگ کوي سو بجکم دے سٹاک ایکسچینج کوي د پاکستان سو بجکم دے کرپٹو کرنسیز کوي نو هغه ائی ایم ایف و کتل چیر کرپٹو کرنسی هم په پاکستان کې کیږي نو تاسو وګورئ چې دی باندې ټیکس و لګوي نو سپه پاکستان کې خو ایف بی آر دی مطلب د پاکستان چې کم کم دغه اداره د ایف بی آر کم ټیکس وسول کوي نو هری وځ دغه بحث چې جلتو پاکستان کې خو زموږ سره دغه کرپټو کرنسی ليګل نه ده یاني مطلب دا ريګوليټډ نه ده نو د دې بمو کې ټیکسنګ وسولو د خلکو نه نو دیو بداسي کوي چې یاره دیب اول په پا پاکستان کې اف بی آر دیو به یو اداره جوړي دغه اداره په مدد سره به چې کم ده په پا پاکستان کې اول کرپټو کرنسی ليګلایز کیږي یعنی هغه کوسټن به خلکو کوو چې آیا دا به څنګه ليګلایز ده د دې په شاپ بیک اینڈ کې سوک ته نو اوس با ام ډیر زره دغه پیشرفت یعنی امپروومنټس مه بي راشه ډېر زرم یاشتو کې او کني کال دوخه په پیوله کې خو خمه خابه دغه پيش شرط د پاکستان کې د دی گورنمنت ورکنن نو بل خو به خمه خا کوي خو د دی گورنمنت امداسي امید د 4 دوی به خمه خا کوي زګه د ايم اف چې کوم شرایط د هميشه ډېر سخوي او زګه چې ايم اف شرط خوده تاسو د دوی نو ټیکس وصول کوي و دوی چې ټیکس وصول ویني نو ټیکس خو داسې نیسه غوسره ډاټا نشته ډاټا فارم نشته چې څوک کوي ترانزیکشن د چا زی راځي نو هغه بدل ليګلائز کوي د له پروپرټي کم ده یو طریقه جوړه وي او اداره بوله جوړه وي صحیح ده لاسی اداره چې الته کې د ترانزیکشن ریکارډز پرتي پته لګي چې د دې کس دومره کیپټل پلاني ایکسچینج کې پلاني بروکر سره یا پلاني چې کم والټس تی پخې دمر پیسو پرتي دي هغه کول شي هر ګورمنټ دا کول شي لکه په زیر په ډیرو ګورمنټ چې کم ده هغه و دې باندې ټیکس ټیکس دی اخلي مدخل سټيټिजन نه چلته سوق کوي نو د غرنګ چې کم دغه په اشتراف تر روان دي بیرو کسان ویل چېر پاکستان کې وکړي پرکن سیملا ليګل ليګل شی او بیا په دې کې ټریډنګ چې کم ده بالکل نه خپخ کارول کړه ګورمنټ چې کم بنګونه دی لکه دا به تا بالکل سپورت کوي یعنی تاسو ربه د سکيم هغه چې کم چانسز ده بالکل زيرو شي سکيم پکې نه کیږي بس تاسو بل ایکسچینجز بروکران یا د غرنګ چې کم د کم ویلز مارکیټ وال خلک دي او وی باندې به ټیکس ولګي نو چې ټیکس ولګي نو پاکستان چې کم مئشت ته ابر د دې نوورم خشي او بل چې کم د نو کرپټو به چې کم د هغه ریګولیټډ شي